زه د کلی یو کلیوال یو اطرافي افغان یم، او زه په هغه لهجه باندې غږیږم چې زه خپل ځوان نسل، خپل ځوان افغان ورور په باندې اوسم کولای ستم می پوی کما. زما قربان دي شه، ستاسې پښتنې ترازم، شرح خلاص اول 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 بل. زه دا وایم چې آیا طالبان استقلالیت لري او که نه لري؟ د طالبانو استقلالیت په کوم ځای کې ده؟ که موږ او تاسو یوه موافقه د طالبانو سره کوو، د طالب امضا یا د طالب تافه دا قابل د قبول دی او که نه دی؟ یو زه تاسې تقریبا یو کال یا دوه کاله مخکې کې تاسو په یاد وي په اندونیزیا کې د علماو یوه ناسته وه. په هغه ناسته کې د اکوړي مدرسې ملایان هم پکې ناست وو، د اکوړي مدرسې د سمیع الحق ورور پکې ناست وو، د سمیع الحق وراره پکې ناست وو، څه نور ملایان وو، د نړۍ د مختلفو هیوادونو د لسګونو هیوادونو علمای کرام پکې هلته ناست وو. هغو د ورځې لپاره یوه پرېکړه یوه فیصله وکړله، خو چې کله خپلو کوټو ته لاړل اتاقونو ته او هلته دوی ته یو تلیفون راغی، نو بیا کاکړ صاحب محترم مکمل هغه د فیصلې او د هغه پرېکړې هغه بڼه بالکل تغییر وکړه. فیصله یو رقم شوې وه، امضا یو رقم شوې وه، موافقه یو رقم شوې وه، بیا په آخر کې تغییر وکړه. زه د یو افغان په صفت باندې زما نظر او زما تحلیل دا ده چې طالب هیڅ استقلالیت نه لري. طالب هیڅ خط خط طالب خط سیر معلوم نه ده. هر لحظه امکان شته چې د اشترنګ د یو بل چا په لاس کې ده، ډیر په اسانه یې تاوایی را تاوایی. ګورې زمان د استاد کاکړ صاحب محترم د سولې مذاکراتي ټیم ته چې د افغانستان په نمائندګۍ باندې د افغانستان د دې نظام او حکومت په نمائندګۍ کوم کسان ورغلي وو، د بیرته د راپور ورکولو یا د جواب ورکولو دپاره لاړل. ادرس معلوم ده چې وروره په کابل کې راپور ورکړه. زه خپل ځوانانو توجه راوړم چې ځوانانو زه خو ډېر پخوا پوهېدم چې طالب نه استقلالیت لري او نه اسلامیت لري. دای د یو بل چا دپاره یو کرایي جنګیالی ده، په کرا باندې په کرا باندې جنګیږي. خو ځوان به مې انشاءالله اوس پوه شوی وي، هغه ځوان چې پرون ما سره نه منله کاکړ صاحب، نن به هغه ځوان هم پوه شوی چې احمد او محمود د افغانستان د ولس نمایندګان لاړل افغانستان ته راپور وی وړ. ته ولې لاړې کراچۍ ته؟ ته ولې لاړې اسلام آباد ته؟ ته ولې لاړې لاهور ته؟ ما ته زه قاري اسلام محمدي چې د طالبانو سره اختلاف لرم، د دو په ټولو کړنو کې، د دوی په ټولو کړنو کې که چېرته ما ته قناعت راکړل شو، زه د دو په نقش قدم باندې زه سره حرکت کوم. چې ته په کوم اساس باندې په کوم دلیل باندې ته لاړې، نو لکه وخت چې پایمر صاحب ویلې، په لحاظ واضح ده، معلوم ده او ښکاره ده، داسې ښکاره ده لکه لمر، لمر په دوه ګوتو نه پټېږي. دا زموږ مشرانو موږ ته دا متل پرېښی، داسې ښکاره ده لکه لمر چې طالب لاړ خپل بادار ته یې هلته راپور ورکړه. طالب به ځي هلته آی اس آی ته به راپور ورکوي، هلته به د دو پوځیانو ته راپور ورکوي، هلته به عمران خان ته راپور ورکوي، هلته به د اکوړي مدرسې ته راپور ورکوي، هلته به فضل الرحمن ته راپور ورکوي، او د هغې نه به نوي طرحې اخلي او نوي پلانونه اخلي. پایمر صاحب بله پوښتنه دا وکړه چې په امریکا کې نظام بدلیږي را بدلیږي؟ په امریکا او په پاکستان او په انګلستان په دې هیوادونو کې که نظامونه بدلیږي را بدلیږي، فقط سمبول بدلیږي را بدلیږي، یو شخص نور د دو سیاسي هغه تګلارې چې دي دا د 50 کالو دپاره چې جوړ شوي دي هغه نه بدلیږي، هغه هېڅکله نه بدلیږي. تاسو وګورئ څو ورځې مخکې بایدن ویلې چې کوم مذاکرات روان دي او کومه هوکړه یا کومه پرېکړه د طالبانو سره شوې ده، موږ همغه هوکړې ته وفادار پاتې کیږو. نو دې نه معلومیږي چې دا خلک هماغه کوم سیاست چې دوی ته د 50 کلن یا 10 کلن یا 20 کلن کوم سیاسي پلان ورکول کېږي، د هماغه پلان نه دوی بل طرف قدم نشي ایښودلی. که چېرته نړیوال وغواړي، که نړیوال وغواړي، طالب په تاسې په یو هفته کې هم ونه ګورئ، طالب په تاسې په یو ورځ کې هم ونه ګورئ،
زه په دې ځوانانو باندې بار بار ما دا غږ کړی، او نن د دغه ستاسو د دې سټوډیو د لارې، ستاسو د تلویزیون د لارې بیا هم دوی ته وایم، ما سره یو څو پوښتنې دي، طالب ته راسي زما دغه پوښتنو ته د ځواب راکړي، تر څو د حق او د باطل معلومات وسي، تر څو ټولو ته ثابت شي چې دا خلک په باطل کې دا هیڅ کله افغانستان ته وفادار نه دي، دا وفادار دي د هغه هیواد د پاره چې د کوم هیواد تاسیس د پاکستان تاسیس د افغانستان د تباهۍ او د بربادۍ د پاره شوی ده. تاسو وګورئ دا دشمن موږ سره دومره په چل او په فریب او په منافقت او دوه رویه او دوه پشته چې ورته وایي، او یا په شریعت او په اسلام او په قرآن کې چې ورته منافق وایي، د زړه خبره یوه او د خولې خبره بله وي، دې ته منافق وایي. موږ تاسې ګاونډی ده، ځان ورور بولي، مسلمان ورور، خو زه ورته مسلمان ورور د قرآن او د حدیث له رویه نشم ویلی، زه ورته نشم ویلی. زه د قرآن نه آیاتونه لرم او د حدیث نه زه ورته احادیث لرم چې زه ورته مسلمان ورور نشم ویلی. زما افغان ورور چې د پولې پورې غاړې ځي، په کالج کې د زده کړې اجازه نه لري، په یونیورسټۍ کې د زده کړې اجازه نه لري، خو چې کله هغه ځي ته ځي چې د پاکستان نظامی اکاډمۍ دي یا استخباراتي اکاډمۍ دي، بغیر د ویزې نه، بغیر د پاسپورت نه، بغیر د امتحان اخیستلو نه مستقیم پکې اجازه ورکوي، او 15 کاله د تربیه ورکولو نه بعد راځي زما هیواد لپاره رالیږي، او زما د هیواد تباهۍ او بربادۍ ته دا خلک جهاد وایي. دا کوم جهاد د ماته د قرآن نه ثابت کړي، ما ته د نن ورته تسلیم شم چې دا کوم جهاد ده چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر پمپیو وایي چې په یو کال کې په ټول افغانستان کې یو امریکایی نه ده وژل شوی، او په یو کال کې چې کله د امریکا سره دو تړون وکړ، د امریکا سره د معاهدې او د پریکړې او د تړون نه وروستو په لس هاو زره زما افغانان خویندې او ورونه په شهادت ورسېدل. جناب پای مرته محترم، د امریکا سره د تړون نه وروستو، د امریکا سره د هوکړې او د پریکړې نه وروسته زمونږ په خویندو باندې په هغه ځای ته ورغلل چې زایشګاه ورته وایي، زیږنتون ورته وایي، چیرته چې زمونږ تاسو افغانو خویندو ماشومان دنیا ته راوړل، زمونږ په هغې مور چې د خپل اولاد د حمل دنیا ته راوړلو په حالت کې وو، او خدای تعالی وایي چې ستا مور حملته امه وهنا على وهن، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ستا د مور د قدمونو لاندې جنت ده، د هغې مور د قدمونو لاندې چې جنت ده، او خدای تعالی وایي چې درد په درد په خېټه وګرځولې، او درد په درد دنیا ته راوړلې، او د خپل بدن نه یې تغذیه کړلې، هغه میندې چې د درد په حالت کې و بچي دنیا ته راوړل، طالبان ور باندې برید وکړ او په شهادت یې ورسول. کله د امریکا سره د معاهدې او د تړون نه بعد، نو زه وایم چې راسئ ما ته دې ثابت کړي چې دا کوم جهاد و. فلهذا دا امی سوال ایتر مطرح کنیم به اجازه شما به ادامه امی پیشتر که طالبات تا یک سال 18200 عمله نظامی بالای مردم ملکی نظامی و غیر نظامی مردم افغانستان وارد کرده، 35 عمله انتحاری تا 3.5 ماه اخیر انجام داده، 507 انفجار بم با مای چسبکی، ماین گذاری و سایر اعمال انتحاری را انجام دادن، بیش از 100 تن از کارمندان دولتی را به شهادت رساندن، در 20 ولایت عملات جریان داره، بمهای چسبکی، ماین، ترور، انتحار و ترورهای روشنفکران، جوانان به خصوص جوانان روشنفکر و تحصیل یافته و نمایندگان رسانه ها، اینا را هدفمندانه و زنجیری به قتل میرسن. امی سوال همه تو مطرح میشه که آیا کشتار مردم بر اساس سنت رسول محمد مشروعیت دارد یا ندارد، در حالی که پمپو در قرارداد توافقاتی که با پمپو یا با امریکا کردن تا یک سال همه تو که شما گفتین آقای پمپو از اینا تشکری کرد که گویا اینا یک امریکایی را نکشته، آیا اسلام امیتر مشروعیت میته که برادر کلمه گوی خدا را، مسلمان که الحمدلله کلمه میخونه، او را تو بکش، ولی
کسی را که تو کفار میگی و تو دلیل میگی که ما جنگ در افغانستان به خاطر اشغال خارجی ها کردیم و جنگ ادامه میتی، اگر تو توافق کردی با امریکایی ها که تو صلح کردم، چرا که اگر جنگ به خاطر وطنت است، به خاطر مردمت است، به خاطر اسلامت، به خاطر کلمه طیبه است، چرا جنگ ادامه میتی علیه اسلام و علیه مردم خودت و با این کشتار که زنان، اطفال، پیرزنان به مساجد حتی حمله کردن، به تکیه خانه هم، اماکن مقدسه مردم، به عبادتگاه اون دعا حمله کردن، دوج ترور کردن و به مساجد و به اینا کدام از مشروعیت داره و با سنت رسول الله و سلام تطابق داره؟ امی سوال مطرح میکنیم. باز سرزی میخواییم که همچنان ادامه بتیم که بهانه اصلی این کشتار چی است؟ کجای دولت اسلامی افغانستان با اسلام محمدی تطابق و توافق نداره؟ بفرمایید، لطف کنین، زنده باشید. جناب ایمارس محترم، تاسو ویلی چه دغه کوم وژنه، زوارم تاسو دغه کوم تشریحات چه ورک لند لند دیزه دیزوانانو تبا هم وایم چه پایمر صاحب ویلی چه پا دغه آخر یو کال کی چه پامپیو دی طالبانو نا مننه وکړه چه یو امریکایی مونه دی وژلی، پا دغه یو کال که اتل لستو بریدونه شوی دی، پا دی یو کال که 15 انتحاری زامرگی بریدونه شوی دی، پا دغه یو کال که وسوا او 15 انفجارات شوی دی چه چسپکی بمونه و نور قسم او پدې ټولو کې زمنګ خويندې، زمنګ میندې، زمنګ بچی، زمنګ افغانان، زمنګ دردیدلې، کړیدلې غریب او فقیر افغانان په شهادت باندې رسیدلې دي. آیا دا د اسلام سره نسبت لري؟ آیا دا په حق سنتو کې یا په قران کې چیرته راغلي؟ اصلا نه جناب پیغمبر صاحب، دا خلک د اسلام سره هیڅ نسبت نه لري. اسلام یوازې د مسلمانانو دپاره نه دی، اسلام یو داسې جامع قانون ده، اسلام یو داسې نړیوال قانون ده چې دا د ټول انسانیت دپاره دی. الله رب العزت رب المسلمین نه دی، الله رب العزت رب العالمین دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم رحمت للمسلمین نه دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین دی. وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. د اسلام دین د ټول انسانیت لپاره رحمت دی، د ټول انسانیت لپاره سوله ده، د ټول انسانیت لپاره پرمختګ دی. د اسلام مقدس دین د انسان وژنې نه کرکه او نفرت لري. د اسلام مقدس دین د انسان وژنې نه منع او اجتناب کوي. تاسو وګورئ جناب کاکړ صاحب محترم، په قرآن کې الله تعالی فرمایي چې د یو انسان ژغورنه د ټول انسانیت ژغورنه ده. ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. دلته په دې آیت شریف کې قید او شرط نشته ده. په دې آیت کې نه دی ویلي که چا د یو مسلمان ژوند وژغوره لکه ټول انسانیت یې چې ژغورلی وي. په دې کې وایي که چا د یو انسان ژوند وژغوره، ولو که یهود وي، که عیسایی وي، که هندو وي، که مشرک وي، که په هر دین او هر مذهب وي، چې د الله رب العزت ورته انسان وایي، هغه انسان ولقد کرمنا بني آدم، چې الله مو کرم پیدا کړی او عزت یې ورته ورکړی، او ته را اخلي په ناحقه د هغو وینې تویوي. او بیا راځو د مؤمن مسلمان وژلو ته، هېڅ کله د طالب وحشت ته او ظلم ته مونږ دا نشو ویلی چې دا د اسلام د یوې حاشیې سره، د اسلام د یو حرف د یوې کلمې سره ده دا نسبت لري. اصلا نه لري. د اسلام اصل نمایندگان مونږ او تاسو یو. سمعنا و اطعنا، د الله مو اوریدلې، اطاعت کوو، قتل نه کوو، غصب نه کوو، ظلم نه کوو، انفجارات نه کوو، جاسوسي نه کوو، خیانت نه کوو، جفا نه کوو. وطن مو مور ده، د مور قدر کوو، د مور عزت کوو، د مور دپاره هلې ځلې کوو، دا اوس چې لګیا یو د مور دپاره. د طالب د کړنو ته، د طالب د عملونو ته من هیڅکله اسلامي نشو ویلی. زه په ټولو ځوانانو باندې دا غږ کوم چې ای ځوانانو، راځئ سکوت مات کړئ، راځئ خولې خلاصې کړئ، راځئ مطالعه وکړئ، راځئ د خپل وطن سره مینه وکړئ. دا وطن زمونږ مور ده، دغه مور 40 کاله، راځئ چې په زړورتیا او په جرأت سره ووایئ. زه د هغې کورنۍ نه یم چې زه کډوال شوی یم کوزې پښتونخوا ته،
زه د هغې کورنۍ نه یم چې په ماشومتوب کې به مونږ ډېرې چیغې وهلي دي چې حزب اسلامي و جمعیت و ګلبدین و حکمتیار و محمد نبی و خالص و بلوبل دا زنده باد. خو نن چې کله مونږ بلوغ ته ورسېدو او کله عقل مو اوج ته ورسېده، راځئ چې په زړورتیا سره او په جرأت سره دا ووایو چې د وطن سره جفا شوې ده، د وطن سره خیانت شوی ده. څلوېښت کلن جنګ، راځئ چې په جرأت سره ووایو چې څلوېښت کلن جنګ د افغانستان د تباهۍ او بربادۍ، دا فساد و، دا فساد و، دا وحشت و. زما د هېواد دبدبه، زما د هېواد عزت، زما د هېواد هغه دبدبه او عزت چې درې سوه کلنه مسلکي اردو مونږ درلودله، هغه اردو چې زما په مقدس افغانستان کې تعلیم او تربیه ورکړل شوې وه، زما په مقدس افغانستان کې روزل شوی وو، زما د افغان مور بچی وو، زما تاجک ورورو، زما ازبک ورورو، زما پښتون ورورو، زما پشهي ورورو، زما ایماک ورورو، د افغانستان د مقدس حریم نه یې دفاع کوه. تاسې راواخیستې، د خلقي په نامه مو په شهادت ورساوه، د پرچمي په نامه مو په شهادت ورساوه، د کمونیست په نامه مو په شهادت ورساوه. هغه درته ویلي چې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، او تاسې په شهادت باندې ورساوه. فلهذا په جرأت سره وایو او الحمدلله ځوانان ټول زمون سره مني، او ځوانان ټول مونږ سره په نظر دي. ځوانانو نړیوال سفرونه وکړه، ځوانانو مطالعې او تعلیم وکړه، ټولې مني چې څلوېښت کلن جنګ د افغانستان د تباهۍ او بربادۍ یو مفسد جنګ و، یو خائنانه جنګ و، او د هغه دښمن له خوا نه اوسو چې دا د پاکستان تاسیس د 1978 نه دا صرف او صرف په دغه منطقه کې یا په دغه سیمه کې یو داسې مهلک وایرس یا ویروس راوړل دي چې څلور طرف ته کله انګلیس وغواړي. نن چې مونږ تاسې اتهویشتم د اسد د افغانستان د استقلال ورځ تجلیلوو، هلته انګلیس راته خاندي چې تاسو خو تجلیل کوئ، مونږ دا څلوېښت کاله آخره کې تاسو سره په جنګ لګیا یو، مونږ ستاسې بچي د تاسو سره جنګوو، ستا اولاد دي تا سره جنګو، ستا دي اولاد تربیه ما راخستې، دې تربیه کوم دي تا په مقابل کې به تدرلیږم. ته لا لګیا خپل استقلال ته تجلیلوي، ته لا لګیا، ته لا اوس هم خوشحاله چې ما انګلیس ته ماتې ورکړې ده. زه خو آباد یم، زه خو جوړ یم، زه خو قوي یم، زه خو غټ یم، زه خو په نړیوالو میزونو کې ناست یم، ته مې د نړیوالو میزونو نه لرې کړې، تا ته مې ماتې درکړې. نو ځوانانو باندې دا غږ کوو چې ځوانانو څومره چې الحمدلله تاسو هوښیار یاست او ښه تحلیل کوئ سئ او ښه فکر کوئ سئ، او په تیرو ماضي په ماضي غلطو کړنو باندې د خپلو مشرانو نیوکې کولی سئ. نن درته وایم چې د طالب حرکتونه د ده د قطر ناستې، د ده د پاکستان ناستې، دا ټول وروره د وطن په مخالفت کې دي. تاسو وګورئ چې په ډېره بېشرمانه سره د طالبانو ملا برادر وایي چې زمونږ ټول مشران په پاکستان کې دي. دا هغه کاذبان دي. رښتیا وایي، دا رښتیا وایي. زه لیدونکو باندې دا غږ کوم چې دا هغه دروغجن دي، دا هغه کاذبان دي چې پرونه پورې نه منل او نن خپله وایي چې زمونږ ټول مشران دلته اوسیږي. دا هغه خلک دي چې پاکستان اته کاله په زندان کې واچاوه، شکنجه یې ورکړه، وی واهه، وی درداوه، سپکې کړه، نن بیا هم ورځو ته د احترام سر ټیټوي. زه بخښنه غواړم ستاسو د ټولو لیدونکو نه، زه بخښنه غواړم. ما په تاسو اول کې ویلي چې زه ځینې الفاظ عامیانه او اطرافي داسې وایم چې زما مینوال پرې پوه شي. زه خپلو لیدونکو ته دا وایم، طالبانو ته د پیغور په شکل وایم، ګوندې په دوی کې دا تریخی او غیرت لږ راپورته شي. دوی نن هغه پاکستان ته ورځي، د قطر د مذاکراتو د ناستې راپور ورکوي چې د دو مشران یې راواخیسته او لباس یې ترېنه وویسته، او لوس یې په امریکا باندې په ډالرو باندې خرڅ کړل. کله چې د پاکستان پخواني ولسمشر مشرف ته وویل شو، ظالم مشرف، هغه ظالم او قاتل مشرف ته چې په مساجدو باندې بمباري وکړه، په اسلام آباد کې د قرآن حافظان په مسجد کې بې عزته کړې، په قرآن عظیم شان باندې قدمونه کېښودل، هغه ته چې کله وویل شو چې تا د طالبانو مشران ولې امریکا ته ورکړه، هغه ورته چې ما خو د پاکستان دپاره ډالر ترې نه اخیستې دي، ما خو ستاسو دپاره پیسې راوړي دي. ګوره طالبه، طالب جانه، د دغه جینه لږ کار واخله، خیر د خدای درکړي مغزونه کار واخله، د دې جینه لږ فکر پرې وکړه.
قرآن کې الله رب العزت بار بار مونږ تاسو تدبر ته او فکر ته رابولي، افلا يتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالهم، آیا په قرآن فکر نه کوي یا که ستاسو په زړونو باندې د بدبختۍ تالی او قلفونه لګېدلي؟ نو دوی ته چې طالبه ستا مشران لوس لغړ امریکا ته د ډالرو په مقابل کې ورکړو، ستا نظام چې په کابل باندې حاکم و د همدې پاکستان د گوادر نه په تا باندې په زرهاو بریدونه وسو، د پاکستان د دفاع وزیر وایي چې زما د خاورې نه اته پنځوس زره ځله په افغانستان باندې هوایی برید شوی ده، ته نن ورته مسلمان ورور وایې، زه ډېر افسوس کوم. هغه له کاکړ ته زه په دې ډېر افسوس کوم، او طالب ته دا وایم چې طالبه ستا د رهبر چې ته ورته امیر المؤمنین ملا محمد عمر وایې، ستا د رهبر مرموز په مرموز شکل د هغه وژل تر اوسه پورې دا چا لیدلی نه دی چې څنګه یې درته وباسه، په څه شکل باندې جنازه یې نشته، قبر یې نشته، ادرس یې نشته، ستا ملا منصور د دوی په خاوره کې ووژل شو، ستا هغه مادي رب هغه مادیات چې درته درکول، هغه ستا اسامه یې په همدې بټ آباد کې درته ساتلی و، ملا ربانی هغه یې په اسلام آباد کې په روغتون کې ووژه چې دا سرطان لري، در حال داسې ځوان و چې زما نه ښه صحت مند و، زما نه ښه سور و سپین و، هغه یې درته په کوم شکل ووژه، ستا ملا عبیدالله یې په کوم شکل ووژه، ستا استاد یاسر په کوم شکل باندې په شهادت ورساوه، ته د خپلو مشرانو انتقام نه اخلې، ته د خپلو علماو انتقام نه اخلې، ته راځې زما په هیواد کې زما د علماو نه مولوي صاحب سمیع الله ریحان نه ته انتقام اخلې، ته د دکتور استاد محمد ایاز نیازی نه انتقام اخلې، ته د مولوي صاحب فلاح نه انتقام اخلې، ته د مولوي عبدالظاهر حقانی نه په ننګرهار کې انتقام اخلې، ولی هلته د هغه نه اخلي، د مشرف نه اخلي، ولی د عمران خان نه اخلي، ولی د سمیع الحق نه اخلي؟ زه طالب ته بیا هم وایم چې طالبه که غولېدلی یا وخت کې موږ مجاهدین هم غولېدلي وو، نن ته غولېدلی، راځه تیر په تیر راځه، راشه په افغانستان کې به د قدر وي، قطر په جرأت سره به دا ووایي چې قطر د امریکا یوه جزیره ده، د امریکا د حکم او د فرمان نه بغیر هیڅ نشي کولی، ډېر د شرم ځای ده. ګورې زه طالب سره مخالف یم، خو بیا هم د طالب په کړنو باندې زه ځکه شرمېږم چې زه طالب وایي زه افغان یم، زما یو افغان زی عمران خان ته د قطر راپور ورکوي، زه طالب وایم چې طالب جان ستا په جیب کې چې پاسپورټ پروت ده، ته په کوم پاسپورټونو باندې سفرونه کوې؟ په کوم پاسپورټونو سفرونه کوې؟ په کوم امکاناتو سفرونه کوې؟ ستاسې د 400 کورنیو احاشه او اباطه مصارف او لګښت دا په قطر کې څوک درته درکوي؟ د دې ځواب د طالب سره شته؟ نشته خو سره. نو فلهذا کوم جهاد ده؟ د کوم ځای نه دا جهاد شروع شوی؟ تر څو به دا جهاد په افغانستان د افغانستان تباهۍ او بربادۍ ته جهاد ویل کیږي؟ تر څو به په افغانستان کې تاسو زموږ خویندې په شهادت رسوئ؟ تر څو به تاسو زموږ بچي په شهادت رسوئ؟ تر څو به دا خاوره خیر لږ په ځان کې حرکت پیدا کوي؟ یو مسلمان په صفت درته وایم، تر څو به په مسلمان د کفر ټاپي لګوئ هغه به په شهادت رسوئ؟ تر څو به تاسو په روغتونونو باندې بریدونه کوئ؟ تر څو به تاسو زموږ په پل، زموږ په سړک، زموږ په روغتون، زموږ په کلینیک، زموږ په ښوونځي، زموږ په پوهنتون باندې تاسو بریدونه کوئ؟ جنګ به باطل دی او په ناروا روان یستئ. خیر ده که زما نه منې، خیر ده شپه چې کله راغله او د خوب بستر ته لاړې، لږ د په ګریوان کې طالبه سوچ وکړه، لږ فکر وکړه چې ستا دا جنګ ډېر غلط روان ده. د یو کال د امریکا سره د سولې مذاکراتو تړون کړی او په یو کال کې دې په زرهاو افغانان په شهادت ورسول، آیا دا مذاکرات هم داسې کیږي؟ زه په دغه ځای نه په خپل حکومت باندې غږ کوم، امکان لري زما دا غږ یو څوک ورته ورسوي، زموږ د حکومت له خوا نه د سولې مذاکراتي ټیم ډېر کمزوری دی، ډېر ضعیف ده. د هغه طالب سره جناب کاکړ صاحب محترم، هغه طالب هیله مند یم چې موږ تاسو سره دا ځوانان چې زموږ غږ اوري دا ویډیو شیر کړي، زمنګ دا ویډیو ورسوي زمنګ پارلمان ته، زمنګ سنا ته، زمنګ مشرانو ته، زمنګ سیاسيونو ته، زمنګ اپوزیسیون ته، دوی ته ورسوي چې افغانان خفه دي او ناراضه ځکه دي چې د سولې مذاکراتي ټیم کې کوم کمزورې کسان دي، هغه د هغه خېټور طالب سره چې تلويخ کار په آی اس آی کې لوبېدلی ده، هغه لوبغاړي طالب سره، هغه لوبغاړي طالب سره چې تلويخ کار په آی اس آی کې لوبېدلی ده، د هغه سره استدلال نشي کولای.
ماشومان استدلال نشي کولای چې ته ماته د یاته نور زوی هلته لیږې او په هغه باندې استدلال کوي. یعنی دوستان زوی ته لیږي د ماسوم ستانکزي تر هغه استدلال کولای شي. هغه خلک د ایس آی له خوا نه تلویخ کاله لوبېدلي دي، تلویخ کاله. فلهذا د دې خلکو په مقابل کې تاسو باید داسې علما لیږلي وای چې په هیواد باندې عاشقان وای، اهل علم او اهل قلم، فصیح او بلیغ په هیواد عاشق کسان مو باید داسې ټیم مو تشکیل کړی وای چې حداقل د یو تن سترګې وسوځېږي. موږ داسې کسان لیږلي چې ډېر زما دپاره زه خپله پرې نیوکه لرم. او از کاکر صاحب هم سوال میکنیم که اینا هم چوب نمانند و دوستان هم سوالات داره که در قسمت قسمت مطالب در بحث ها نقاط اساسی. پیمار صاحب ما خو صحبت های قاری صاحب خوش دارم، برزی که صحبت زیاره مردم ما بسیار خوب تحلیل کرده میتونه، خوب درک کرده میتونه و این محبوبیت هم داره بر صورتش. و از قاری صاحب ستاسه ده وینا په مکمل تاییدی سره بالکل دغه څه چې تاسو ویلې چې طالب ته دی ویلې چې دی چیرې دی څوک دی، هغه څه چې د ملا محمد عمر اخوان ادرس معلوم نه و، هغه څه چې پلار معلوم نه و، مور معلوم نه و، نه پوهېږم چې کله یم چاته معلوم دی که نه دی، دغه رقم سره د دې نورو او د دې اوسني د ملا هیبت الله اخوان. و تاسو فکر وکړئ قاضي صاحب چې دا ملا هیبت الله اخون وز د دوی مشر دی، رهبر دی، دغه خلک چې دا ورته احترام لري او اوامر پر ځای کوي. یو ورځ خو ما دی ونه لیده چې دی راغلی اوسي تلویزیون کې چیرته ناست اوسیږي یا یې کومه ویډیو ثبته کړې اوسیږي چې واورو را زه ستاسې مشر یم، زه د طالبانو د تحریک لومړی کس یم، زما هدایت تاسې ته، زما دستور تاسې ته دغه شی دی، داسې وکړئ داسې مه کوئ، دغه کار نیک دی، دغه کار بد کار دی. دوی تر اوسه پورې ما خو نه ده لیدلی په خپلو سترګو، په هېڅ تلویزیون کې ظاهر شوی نه دی، نه د راډیو نه چا غږ اورېدلی دی. نو دا طالب و نورونو ته خو دا سړی یو سوال ورکوی شي چې و طالبه، نو تو خدای دا یو ویشتمه پیړۍ ده، لږ زره خدای دا سر ګریوان ته کړه، دغه چې دا ته ورته مشران وایي. مثلا دا ملا هیبت الله اخوند دی چیرته دی؟ په افغانستان کې دی، خو وایي چې زه افغان یم، طالبان افغانان دي، زمونږ ورونه دي، افغانان دي، احترام یې ورته لرو، ولې د قانون په چوکاټ کې راځه وروره چې سره وروري وکړو. هغسې چې تاسې مهرباني وکړله، توضیحات هم ورکړل د اسلامي ارشاداتو په رڼا کې، د دې ورورولۍ او د اخوت او د محبت او د افغانیت او د ناسیونالیزم په ارتباط باندې، تر ولاته وګوره دا پنجابي ته ته راځې لاس په سینه درېږې، د پنجابی قدر کوي، د پنجابی احترام کوي، د هغه لاس مچی کوي، او راځي یا د امریکایي سره په عین ترتیب سره ته امریکایي سره سوله کوي. او دا د امریکایانو افتخارانه یادونه هم ده، وزیر د خارجه چې په ټول تیر کال کې یو نفر امریکایي نه ده وژل شوی. نو ته طالب او وروره، ته خلک زره ځان سره فکر وکړه، یو امریکایي دې نه ده وژلی، تا جهاد د چا لپاره کړی و؟ اعلان د جهاد خو تا داسې وکړه چې وروره افغانستان کفر اشغال کړی دی. زه د کفر په مقابل کې جهان کوم چې د جهاد یو توجیه موجوده وه. ښه، اوس چې امریکایي سره د موافقه کړې ده، هغې سره د تفاهم کړی دی او وروري دې ورسره شروع کړې ده، او اوس امریکایي درته پیسې هم درکوي او په لوکسو هوټلو کې درته په دوحه کې ځای هم درته درکړی دی، او د هغې په هدایت او مشورې سره راځي زمونږ هیئت افغاني سره غږېږي. نو ته د خپل ورور ولې وژنې؟ ته د خپل جالبه دا ده چې افغان وژنم ډېر وبخه ډېر وبخه. ای سوال ته دوام میدیم، این مسائل قاری صاحب هم صحبت کردن، اگه ای ته دوام بتیم که فرق بین طالب، داعش و القاعده اینا چی هست از نظر ایدولوژی اسلام سیاسی؟ کدام تفاوت دارن ندارن؟ یک مثلا. دومی که اما تو که قاری صاحب گفت که در دوهم در مثلا ولایت دیگه امریکا در اونجا این مذاکرات به دستور از اونا میشه، چرا این مذاکرات در داخل افغانستان صورت نمیگیره؟ چرا حل مسئله افغانستان مردم افغانستان فیصله نمی کنن؟ اگه اینا میگن که مردم پشت سر ماست، مردم پشتیبان ماست، خب ما این رد نمی کنیم که طالبا یک قسمت از واقعیت جامعه افغانستان است، نه همه واقعیت.
یک واقعیت یک قسمت است. یک قسمت دیگه ملیشایی را که به زور است خریجات بردن، مردم گرسنه را بردن، مردم فقیر را بردن، مردم دیگه را به زور بردن. دساکر از اینا چیچینی هست، ازبکی هست، تاجکستانی هست، مچم یمنی هست، از کشورهای عربی هست، از این مردم هم کتی از اینا هست. آیا طالب و داعش و القاعده و دیگه گروه های تروریستی از هم فرق دارن یا ندارن؟ اینا از یک آدرس دستور میگیرن یا از آدرس های دیگه؟ و ایدولوژی اسلام سیاسی زنا با اسلام محمدی تطابق میکنه؟ نمیکنه. اینا چی میخواه؟ اونا چی میخواه؟ و یا اینا در پروژه های مختلفی که مورد استفاده قرار گرفتن به اهداف مختلف از مراجع مختلف دستور میگرفتن؟ و همچنان چرا اگه اینا مسلمان هستن با این مردم که دزنا هست چرا داخل افغانستان این مذاکرات صورت نمیگیره که اونجا به دستور بیگانه دارن؟ امیر کاکر صاحب شما یک ذره توضیح بدید. تشکر پیمر صاحب گرامی. پیش از اینکه قاری صاحب باز از لحاظ مذهبی و اسلامی و دینی را توضیحات ارائه بکنن، من یک چیز بر شما میگم که طالب و داعش و مجاهد امی که ما امتحانش کردیم، امی که بخاطر مجاهد میگم که آمدن در شرایط کاملا نرمال داخل کابل شدن. تمام صفوف اینا رو نمیگم، نه ده بس قاطع یقینا منظور اونمو افراد که بله بله صلاحیت ها دارن و دستور میدن. کابل گرفتن، تکه تکه کردن، با کنجوالا مبادل کردن، 70,000 کابلی را یک در کابل کشتن. خب هر صورت ز د پیمر صاحب د پښتنې په حساب باندې چې ګویا د دوی ترمنځ څه شی فرق دی، فرق خو په عمل کې ښکاره کیږي. نو عمل خو په اسلام کې خو داسې نشته دی چې هغه ورور چې د کلمه وایي، لکه تاسې چې مخکې مهرباني وکړه قاري صاحب، چې هغه ورور د کلمه وایي تا هغه وخت له مړ که. دا کار طالب هم کړی دی، خپل ورور وژني، داعش هم کوي او مجاهد هم عین کار کوي. زه د دوی په اعمالو کې هیڅ فرق نه وینم. طالب هم راغی په افغانستان کې، پولې خراب که، پلچک خراب که، د خلکو په عزت باندې تیری او تجاوز وکړه، د خلکو نه لاسونه غوڅ کړل، سرونه پې باندې قطع کړل. هغه چې په اسلام کې ورته د محکمې حکم شوی دی چې یو څوک ته نیسي په یو جرم باندې، هغې ته باید محکمه دایره کې، محکمه باید پې باندې حکم صادر کی. ابتدایي محکمه ده، مرافعه ده، او بالاخره استیناف ده یا تمیز ده. تاسې وګورئ چې دا کار داعش، کوم داعش دا کار کړی؟ یو نه داعش دا کار کړی دی، نه طالب دا کار کړی دی، نه مجاهد دا کار کړی دی. په اصل کې په عمل کې ټول یو شی دي، د یوې منبع نه اوبه څکي، د یوې چینې نه اوبه څکي، چې هغه زه ورته وایم چې د پنجاب، هغه چینه په پنجاب کې ده. له دې ځینې علاوه د ما چې لیدلی دی، دا اوس هغه ورځې مې یوه ویډیو لیدله چې طالب راځي ملي منافع، ملي منافعو کې دغه پول دا شامل دی، دغه ستا او زما روغتون شامل دی، ښوونځی شامل دی، نور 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 دا تاسیسات چې شی د دولت پورې معنا د دولت یعنی د خلکو ملکیت دی. د خلکو ملکیت هم طالب وران کړی دی، هم داعش وران کړی دی، او هم مجاهد وران کړی دی. اوس دا زمونږ ټوله د سلو کلو اردو مګم چا خرابه کړه؟ چا له منځه یوړله؟ خو همدغې مجاهد له منځه یوړله، او عین کار طالب هم کوي. زه د طالب او د داعش او د ابل ترمنځ اصلا تفاوت نه وینم. دا درې واړه هم دا کار کوي، او د یو قماش خلک دي. د یو زه نه پوهېږم چې تاسې په اسلامي لحاظ څنګه ارزوي. زه خو دوی ټول دمغه یوې مدرسې خلک ګورم، د دوی که تفاوت نه وینم. از نظر اسلام تفاوت از نو چی است؟ جناب کاکر صاحب و جناب پیمر صاحب محترم، از دیدگاه اسلام مسلمان یک مسلمان است. در کجای قرآن یا در کجای حدیث کلمه داعش آمده؟ آیا شما 5 سال 6 سال پیش به کلمه داعش آشنا بودین؟ کدام وقت امی تلفظ شاشونیده بودین؟ در کدام ورق امی کلمه داعش را، دال الف عین شین را دیده بودین که کلمه داعش باشه؟ وقتی که انگلیس بخواید، وقتی که امریکا بخواید که چگونه ما شما را پایمال کنه، با توسط پاکستان، توسط بچه وفادارش یا غلام وفادارش،
نامهای دیگری را شاید بعد از اینا بکشن که اصلا امروز ما شما نشونیدید. ببینید شما اگر ما جنگ 40 سالی آخر را ما فکر کنیم، یک دفعه یک فیلم میکشن نام این فیلم است مجاهدین، این فیلم که کونه شد خسته کن شد نامش میشه القاعده، باز که اون هم خسته کن شد و هر فیلم هندی 3 ساعت 2.5 ساعت وقت میداشته باشه، 3 بار 4 بار یک فیلم مردم نمیبینه. باز ببینیم که بیادر بوش رفت، کلینتون رفت، بوش آمد، بوش رفت، اوباما آمد، با اوباما خوش باور باشه مردم، باز ترامپ میاد، ترامپش میره میزنه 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 همه چیز با هم میزنه، باز از اون باز با جون بایدن میاد 5 سال در این ما شما را بازی میتن و در اونجا که است 20 سال ما شما را در مجاهدین مصروف کرد، تباه و برباد ما کرد، باز القاعده شد، باز طالب شد، باز داعش شد. امروز چی گارانتی و چی ضمانت وجود داره که بعد از موافقت این مذاکرات صلح در قطر اگر طالب وسیله خود به زمین بمانه، کدام ضمانت وجود داره که یک گروه دیگر را تشکیل نمیده به نام نو که باز بگوید امروز در بین خود طالبان درس است و دو قسمت تبدیل شدند، برخیشان که بسیار احساساتی هستند و امروز پولدار و پیسه‌دار نشدند، اونا میگه که جهاد تا روز قیامت جاری میباشد، ما از خاطر ملا عمر یا از خاطر ملا هیبت خان یا از خاطر ملا منصور و دیگه و دیگهش ما جهاد نمیکردیم، اینا اگر به امریکا تسلیم شدن ما جهاد خود ادامه میدیم. این چی مانا؟ این بسیار خطرناک است. جهاد به خاطر چی ادامه میتن؟ کدام دلیل داره؟ کدام شرط اسلامی؟ اینا چی میکنن؟ اونایی که شکمهاشون کتا کتا شد، اونایی که آل خانه ها و ویلا و زمین ها در قطر و در دوبای خریدن، در ترکیه و در پاکستان، در کراچی و در اسلام آباد و لاهور خریدن، اونایی که سیر شدن آلی، شما ببینید اینمی ملا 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 شیر محمد عباس تانکزایی نامش عباس است، ما برش عباس میگم، ما بس بسیر نوشته میکنم عباس، این دخترش و پسرش در مدرن ترین کالج و پونتونای دنیا درس میخوانه، مگر اولاد ما تو دیگه و دیگه مردم غریب اینا با کشتار میتن به نام جهاد. شما ببینید هیچ اینا با اسلام، اسلام چی میگه؟ قرآن از نشان الله میفهم ان هذه امتكم امه واحده، یک امت است، یک امت، کل ما مسلمان هستیم، ما میگم لا اله الا الله محمد رسول الله، اینا میگن تو کافر هستی، چرا وحشت ما را تایید نداری؟ وحشت را جهاد را وحشت اینا را اگر من جهاد قبول کنم، باز من بهترین حافظ هستم، بهترین عالم هستم، تقوادارم هستم، همه جامع الکمالات هستم. اگر بگویم که مادر افغانم را چرا به شهادت رساندی؟ شما ببینید اسلام، جناب پایمرس محترم، در اسلام اعمال ما داریم که پیغمبر صلی الله علیه وسلم می فهمد وقتی که انسان فوت میکنه تمام اعمال از او قطع میشه به جز اگر سی کار کرده باشه که در او سیر سکار اولاد صالح علم نافع، و یک چیز دیگه است که صدقه جاریه، صدقه جاریه، مکتب صدقه جاریه است، وقتی که از دنیا شما رحلت کردین و فوت کردین تا که دنیا آباد است اجر و ثوابش در اعمال نامه شما اضافه می شود، اینا این صدقه جاریه را از بین می برند. چای عمیق صدقه جاریه است، اینا مؤسسات خارجی را همین مانه که به مردم ما چا بزنند، را جور کردن صدقه جاریه است، پل جور کردن صدقه جاریه است، اینا از بین می برند. مکتب جور کردن، کالج جور کردن، یونیورسیتی جور کردن، مسجد جور کردن، شفاخانه جور کردن، اینا تمامش صدقه در اسلام برش صدقه جاریه گفته میشه که تمام ملت را و مسلمان ها را رسول کریم صلی الله علیه وسلم ترغیب میده و تشویق میکنه که به این چیزها شما سرمایه گذاری بکنین، اتو سرمایه گذاری بکنین که هیچ توقع اینکم نداشته باشین، از جیبتان بدین. مگم اینا چی میکنن؟ اینا میاین که اینا همه را از بین میبرن. مگر ما یک سوال دارم از جوانای ما جوانا را میگیم که ما در گروپ طالبا اونا ما را بلاک کردن، در فیسبوکشان، در واتساپشان نمیمانن که ما هم رایشان استدلال بکنیم. ما به جوانای خود میگم ز طور زنانو بنده در غیق کنم چه جوانای ما اول باید بفهمن طالبی که از اسلام سو استفاده میکنه، خود ملا برادر بیا کتی ما استدلال کنه، ما میرم قطر و خرچ خود میرم و مصرف خود میرم، هتل از خودم، رستوران از خودم،
از هیچ کس پول نمیگیرن، خودیاتش تا اونجا شاید 1000 دلار تیکت مشاوره رفت آمد 1000 خرج شب شود 2000. این توان الحمدلله دارم امیرم، مگر اونا است که به ما بگویند که وقتی که شما شد سر شفاخانه رفتین از قرآن و حدیث به ما دلیل بیارن، وقتی که شما پول را ویران کردین دین روز ما بی دو شانه دیدم و سر پول ویران کردن نرای تکبیر الله اکبر میگین. شما ببینین که وقتی ملا برادر گپ میزنه و در گپ خود میگه چه افتخار میکنه، ترامپ همراه مستی و 5 دقیقه صحبت کرده بازیگاش چیز میده نرای تکبیر الله اکبر. آیا جای نرای تکبیر امی هست؟ یعنی اینقدر گرسنه، اینقدر گرسنه و تشنه و اینقدر بیادر 20 سال کشتار و شدتان به خاطر 35 دقیقه صحبت ترامپ بود؟ وقتی که شما با ترامپ اینقدر احترام دارین، اگر امروز فرعون زنده می بود، او فرعونی که گفته بود انا ربکم الاعلا، با او خوبی خیلی سجده شما می کردین. زدانم تا داویم چه اول باید زمان بولست تا او ایلشی چه آیا ریختیا داد اسلام و دی کفر جنده؟ او که دی روس و دی چین و امریکا اقتصادی جنگونه دی؟ که چه تا داد اسلام و دی کفر جنگی جناب کاکشت محترم؟ پا خپل امریکا که یو خو کډوال مسلمانان دي، یو دی امریکا اصل باشندگان 4 میلیونه امریکایان مسلمانان دي، په میلیونونو افریقا و آسیا و د نورو هیوادونو نه مسلمانان ورته کډوال شوي دي، چې فکر کوم په حدود 10 میلیونه یا 22 میلیونه مسلمانان په امریکا کې ژوند او زندگی کوي، 6 میلیونه مسلمانان په فرانسه کې زندگی کوي، 6 میلیونه مسلمانان په جرمنی کې زندگی کوي. که د اسلام او د کفر امین او امریکا په خپل دغه 6 میلیونه مسلمانانو باندې چې هلته زندگی کوي، ولی اول د هغو مخه نه نیسي؟ د امریکا په اردو کې، د امریکا په دولتي ارګانونو کې مسلمانان هلته کار لري. زه خپل خلکو ته وایم زموږ ولس باید پوه شي چې طالبان چیرته روزل کیږي، طالبان چا روزلی دي. او بل سوال می دارد چه اول پا دیر تیرن او که تحقیق او که چه طالبان مسلمانان دی کنی دی؟ من گوی چه طالبان خوارج دی، دی خوارج طول نخی نخانی پیغمبر صلی اللہ علیه و سلم توار لسا و کالا مخ که منگ تاست ده بیان کنی رو چه دست یو دل برا اوزی ویختان بای غط وی غاکون بای داست وی زوانان بای وی عمرون بای کم وی وحشت بکوی و جن بکوی تباهی و بربادی و خبر طول وحشت با اسلام ته نسبت ورکوی. زمان زوانان تا باید داوی چه ای زوانانو حقا سوق چه طالبانو تا روزل ورکوی، تربیه ورکوی، تعلیم ورکوی، دیاغو پخاوره که اسلامی شریعت شتا سمیع الحق چه تلویق کل طالبان وروزل، ولی پخپل خاوره که شریعت نموخته؟ شاه احمد مورانی چه تلویق کل پلاهور که طالبان وروزل، ولی پخپل خاوره که شریعت نموخته؟ قاضی حسین احمد چه دمنگ تاز جهادی لیدران در رهبران نیولی دغه ټول اوغول اول او داسې لکه ګوډۍ او لکه رپورټ غوندې ریموټ د دو پلاس کې استعمال کړ، ولې په خپل خاوره کې هغو د شریعت غږ نه کوه؟ هغه خاوره، هغه لاهور یا هغه مري، هغه اسلام آباد چې د شرابو کارخانې د حکومت لخوا نه رسمن جواز لري، هغه خاوره چې د همجنسبازانو واده کول د پارلمان لخوا نه رسمن تایید شوي دي، هلته د شرک لپاره په زرګونو زیارتونه جوړ شوي دي. د پاکستان وزیر اعظم لاړ او زیارت ته یې سجده وکړه، ټولو علماو په خوله بندې کړې، هیچا پرې نیوکه ونه کړه، حتی د قبرونو څخه مړي راویستلي. جناب کاکشت محترم تاسو به لیدلي وي په یوټیوب کې ویډیوګانې پرتې دي، د قبرونو نه مړي راویستل کېږي او د هغه سره د شپې له خوا نه زنا کېږي، حتی د قبرونو څخه مړي راویستل کېږي او د مړي غوښې کبابیږي خوړل کېږي. ولې دا خلک په خپله خاوره کې د شریعت غږ نه کوي چې زمونږ هیواد ته راځي؟ د دوی په خاوره کې د مردار شوي حیواناتو له هډوکو غوړ جوړیږي، هلته د سپیو په غوښه کې چپلي کباب جوړیږي، هلته د جنسي اړیکو بازار د هیرامنډي په نوم ګرم ده، هلته زناخانو ته د حکومت لخوا نه رسمن جواز ورکول کیږي. څوک شته چې دا پوښتنه وکړي؟ څوک شته چې د طالبانو نه پوښتنه وکړي چې ای طالبانو تاسو د خپلو لیډرانو ولې پوښتنه نه کوئ؟ څوک شته چې د طالب نه پوښتنه وکړي چې ستا دا 40 کلن جنګ د مجاهد نه رانیولی تر نن طالبه پورې، ستاسو 40 کلن جنګ یا د طالبانو دا 40 کلن جنګ اسلام ته کومه ګټه ورسوله بغیر له تاوان او نقصان نه؟ په اسلام کې د خیر رسانۍ مراکزو ته چې صدقه جاریه وایي تاسو ټول له منځه یوړل، ټول مو چور کړل او تالام وکړل.
څوک ستا چې نن د طالبانو څخه پوښتنه وکړي چې په کومو پاسپورټونو سفرونه کوئ، د 300 کورونو مصارف لګښت مو څوک درکوي؟ په کراچۍ کې بنګلې او بلډنګونه د ملا منصور له کومه سول؟ آیا په شریعت کې د مخدره موادو کاروبار جواز لري؟ ستاسو ټول انکم، ستاسو ټول حکومت د موادو مخدر په پیسو باندې چلیږي را چلیږي. ځوانانو تاسو ویښ خوله خلاصه کړئ. څوک شته چې د طالب څخه پوښتنه وکړي چې ملا برادر وایي ستاسو د قربانیو برکت دی چې زه نن د امریکایانو سره ناست یم او ټرمپ راسره 15 دقیقې خبرې وکړې، دا څه معنا؟ بیا ورته ناست دا نور طالبان د نړۍ تکبیر چیغې وهي. څوک شته چې ورنه پوښتنه وکړي چې پاکستان خو انګریزانو د پښتون وژلو لپاره تاسیس کړی دی او دا د پښتون وژنې پروژه تاسو مخته وړئ؟ زه په ولس باندې غږ کوم چې ای ولسه، ای غیرتي ځوانانو، ای په هیواد عاشق او مین او وفادار او مخلص ځوانانو، دا طالبان یا غیان دي، دا یاغیان دي، دا باغیان دي، دا خوارج دي، د اسلام په ضد او په دشمنۍ راوتلي دي چې مسلمان ته کافر وایي او د کافر سره د کرسمس په احترام باندې 3 هفتې رخصتي کوي. جناب پایمر صاحب محترم، ما یو سوال لرم. همي سوال مره راځي چې طالبان ماده مطرح کونه، افغانای مو کسای که باشان تماس دارن از طریق فیسبوک، تلفون، واتساپ، تاریخ انشاءالله این را فراموش نمی کند که گروهی بود که وحشت و دهشت، ظلم و کشتار و جهاد می گفت بخاطر احترام، بخاطر احترام به کریسمس 3 هفته مذاکرات صلح را رخصت کردند و بخاطر نجات خون مقدس افغانستان. جناب پایمر صاحب، بخاطر نجات خون افغان 1 هفته اینا اوربند نکردن، 1 هفته جنگ را رخصت نکردن. مادرای ما گریه دارن، ای افغان هایی که امروز شما میگوین که 5000 سال شما تاریخ دارین، 40 سال مادرانتان گریه میکند، مادر امریکایی گریه نمیکند، مادر جرمنی و انگلیس گریه نمیکند، مادر هندوستانی گریه نمیکند، مادر پنجابی گریه نمیکند، مادر افغان 40 سال گریه میکند به نام جهاد. مادر افغان هر روز که پسرش از خانه بیرون میشود تا به شام دستهای خود را بلند کرده و میلرزد که آل تابوت پسرم و یا دخترم میآید و آل میآید. از دست کی؟ از دست این خائنینی که تباهی و بربادی افغانستان را جهاد گفتند. کسی از کازینا پرسان بکنند که تمام زیربنای ما را شما گرفتین به دشمن دادین. کسی هستن که ازشان پرسان بکنن که بالاتر از 4000 تانک های ما یک وقت منطقه قدرت بودیم، ما طاقت بودیم، ما قوت بودیم، ما عزت و دبدبه بودیم، عزت و دبدبه ما را بالای دشمن ما پنجاب فروختین. بالاتر از 700 تیاره ما را بالای دشمن ما بنرخی کای جو به تایید شما. قاری صاحب به اجازه تان 1 دقیقه من رو به جوانای وطن خود میکنم و این سوال میکنم از جوانای من، از هموطنایم که 100 سال پیش از امروز کمال الله خان، شاه امان الله خان وطن آزاد ساخت و استقلال وطن از انگلیس گرفت، پدران ما و شما او زمان بر حق جهاد کردن بر ضد انگلیس، استقلال وطن ما را گرفتن. دو زمان کیا بر علیه حکومت امان الله خان خیست؟ امی مردم به نام اسلام، به نام اسلام از دیانت مردم، از دین مردم سوء استفاده کرد. امی انگلیس امینا را تحریک کرد و یک دزد بچه سقراب در رأس از اینا آورد، جنبشای را به وجود آورد، از جهالت مردم، از اقماندگی مردم سوء استفاده کردن و شاه امان الله خان که اولین بار یک دولت مدرن و ملی در کشور ما برقرار ساخته بود، 100 سال پیش از اون زمان خط آهن در افغانستان آمده بود، 100 سال پیش از امروز جوانای ما برای تحصیل در اروپ رفته بود، 100 سال پیش از او دخترای ما برای تحصیل به ترکیه رفته بود، 100 سال پیش ما قانون اساسی داشتیم، اوقای پاکستان وجود نداشت، 100 سال پیش ما اولین کشوری بودیم که بعد از جنگ دوم جهانی از جمله کشورهای پیشرفته کشورهای اولیه بودیم که عضو خانواده سازمان ملل متحد شدیم و زن و خواهر ما حیثیت انسان پیدا کرد و زیر دولاق برآمد
و د دفاتر کار کرد، مرد باره با شهامت و با آبرو با عزت و د وطن تمام ترقیات در تمام عرصه ها به وجود آمد و شاملالله خان میخواست که افغانستان از جاده تمدن عقب نمانه و یک دولت ملی مدرن داشته باشه. ببینین ژاپن در کجا رسید، کشورهای دیگه در کجا رسید، همین پاکستان دلخور که 70 سال از سابقه زی نمیشه ای امروز بم اتم داره. چرا؟ هندوستان بعد از ما استقلال گرفت، او در کجا رسیده؟ امروز یکی از کشورهای پیشرفته جهان است، خودکفاست و 1.5 میلیارد میتعامل و همه چیزش از خودش است. این دوران تیر بعد از اینکه جنبش های جوانان به وجود آمد، در پوانتون ها، در مکاتب دیگر دیگر زیر تاثیر شرایط جو منطقوی و بین المللی بعد از جنگ دوم جهانی تغییرات زیادی به وجود آمد. در افغانستان هم دوباره پس جوانا خیستن، جنبش های مسئولین به وجود آمد، جنبش های اتحادی های صنفی و کارگری و اینا به وجود آمد، اعضا باستا استا به وجود آمد. باز چگونه بر سرکوب این مرحله اینا خیستن؟ امی جهادی هایی که اینا به وجود آمدن باز زیر نام اسلام، اون زمان شرط داشتن عمود حرکت های اسلامی که به وجود آمد که امان الله خان زن خود باید طلاق بده، زنش کافر است، که قانون اساسی از بین ببره، که قانون مکاتب از بین ببره، که دخترها خارج نرن. یعنی تمام چیزهایی را که برای ترقی افغانستان کار بود توسط امی ملا و ملای لنگ انگلیس ها از بین بردن. تا زمانی که ویتو نشد، امان الله خان مجبور شد به خاطر ختم برادرکشی که کار بنام از این شکلی به خاطر قدرت خود جنگ کرد. اگر این امی هیتلر از آلمان برش پیام داد که در ظرف 24 ساعت به کشور تستی بخی برو ما میبریم، او گفت من هیچ وقت غلام اجنبی نمیشم و نمیخوایم مردم خود به خاطر زی که یک رهبری از طرف خارج تعیین شوه و ما برای زی که پادشاه باشم یا چیز شوه ما نمیرم. بعد از یک مدت زمان تغییرات در افغانستان آمد، قیام ثور شد، این شد، ایجادی ها را باز ناس علیه داود خان تشکیل به وجود آوردن، حتی در زمان ظاهرشاه در خیرش و در زمان داود خان، چون داود خان هم میخواست یک فرصت ملی بود که افغانستان ترقی بده، بر علیه زو تحریک کرد اینا را، همی گل بودی، همی امدچای مسعود، همی سیاف و دگرها را ایجاد کردن، همی ربانی و اینا را کجا ایجاد کردن؟ دمو پاکستان، دمو چوچه انگلیس، در مدرسه های ازنا در زدن پیسه دادن، اینا را تجهیز کردن، تمویل کردن و همی سازمان های زیر نام جهاد اسلام و مردم ما خو مسلمان است که گفت جهاد اسلام است، آمین رب العالمین بیادر کرده دستم، مردم رو کشاندن علیه حاکمیت و شهید نجیب الله که وضعیت دید و رفت به طرف صلح و که کلی پلانا رو میفهمید که که قاری صاحب گفت که جنگ جنگ بیگانه است، جنگ ما نیست، جنگ مردم ما نیست، ده ای جنگ خواهر ما، برادر ما، هموطن ما کشته میشه. داکر صاحب نجیب برای شرایط از اینا تمام شرایط و تغییرات را که نامی خواست آورد که بین خیلی در ملک خودتان، در وطن خودتان، در میجه صلح میکنیم، میجه دولت ملی جور میکنیم، مزدوری بیگانه ها را نکنین، می جنگ جنگ بیگانه است، ما چرا خود ما برادر هستیم، از هم وطن هستیم، چرا علی دست بیگانه شیم؟ اینا یک شرط ماندن برای دکتر نجیب هم کمی تو که نباشی بی دکتر نجیب استعفا بده دیگه صلح است، خیر خیرتی است. دکتر نجیب تمام پیش بینی ها را شهید نجیب الله کرده بود، دیگه که دولت نباشه جوی خون میشه، اینا که بین اینی وحشت هم میکنه، اینی فجایی رو میکنه، اینی تجاوز میکنه، ننگ ناموس ما به توبره باد شد، ننگ ناموس ما رو به توبره باد کنن. 5000 دخترها و زنان افغانستان گلبدین حکمتیار در پاکستان بر عربا فروخت، میفهمید که 5000 دختر در کجا رفت؟ از همین کمپای مهاجر میجمع کردن در این خانه های مردم افغانستان در کابل و در دهات، اینا تجاوز جنسی کردن هزارها بار و بالاخره تمام هستی مادی معنوی وطن ما را تباه کردن. اما تو که قاری صاحب گفت که تیارات ما را، تانکای ما را، سلاحای مدرن را که ما داشتیم اینا سر چوچه های انگلیس فروختن، زراعت ما را، زراعت ما را، زیربنای اقتصادی و اجتماعی وطن تانه، پنجابی ها را آوردن، تانه تانه و دارات تانه و نظام تانه از بین بردن. و کی آمد سر ما چی کرد؟ ببینین اینا انگلیس ها یک بار اسلام به نام مجاهد شرماندن برای جان کی نیست مسلمان، نه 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 اسلامی نیست، باز توسط از او باز طالب آورد کی نیست دیگه اسلام دیگه، رادیو را خبردار میزنه، تلویزیون خواستن غرغره کردن. بله از یک طرف اسلام خواستن نامبد کنن،
از طرف دیگه یا را آوردن سری کشور حاکم بسازن که از تمام اساسات دولتداری مردم افغانستان هست. قدرت افغانستان هست. نظام افغانستان هست. اون نظامی که شما جنگ جلال آباد فکر کنین اینجا 40 کشور اینا آمدن از نظام دست نشانده خود به اصطلاح دفاع کردن صلح را آوردن نتونستن. در دوران شهید دکتر نجیب الله که 40 کشور جان در جنگ جلال آباد زدیم، اردوی ما زد و پوز از اونا را به خاک مالید و پوز ایدال خورای پاکستانی را به خاک مالید. اما وقت فساد از درون خود آدم بخیزه، از نظام آدم بخیزه، هر قدرم قدرت داشته باشه وقت دخانه آدم فساد باشه آدم نابود میشه. امروز در درون دولت ما هم فساد است. از این فساد استفاده میکنن چون دو طالب تقویه میشه. رشوت است، جور است، چپاول است، اختلافات قومی است. هر تنظیم به خاطر خودش و منفعت خودش رابطه خود که جاسوسای پاکستانی و ایرانی و روسی و چینایی و آمریکایی دارن. وحدت ملی نیست، وحدت ملی ما را از بین بردن. پول جایگزین ساختن، شرف انسان خریدن با پول. امروز در کابل غیر از پول که کسی چیز دیگه هم نمیزنن. هزارها فقیر، هزارها دختر بیچاره 10 ساله روی سرک خواست. جناب پیمان متقی یک لقمه نان شو میخواد. این غارتگرای میلیاردرها نمیتونن کمی فقر از بین ببرن، نمیتونن یک صندوق مالی به وجود بیان و همه این چیزها را فقرا را جمع کنن. اینا ایست دارن اگه با خاطر مردم جهاد کردن. خب مردمی نیست، افرار از کجا کنین؟ میلیاردار از کجا کنین؟ از خون امی ملت کنین؟ چرا این وقت از بین نمی برین؟ چرا این فجایر از بین نمی برین؟ چرا این فساد از بین نمی برین؟ امریکا به این خوش است؟ امریکا طالب به خاطر چی میره؟ که در نظام طالب روشن فکر تحصیل یافته نباشه و تمام منابع تا غارت کنن، مفت و ارزان غارت کنن. اینا نجوشن، اینا نه نیرو بودن، اینا چیز نبودن. با طیارهای هلیکوپتر از یک جای دیگه جای انتقال داده میشدن. کاکر صاحب محترم. بسیار. ما امیر خواستم که بگویم که آلیام که دکتر اشرف غنی تلاش کرده حداقل میکنه باعث یک روشن فکر، باعث یک افغان که در وطن تغییر به امور نه امریکایی ها میمانه، نه کشورها میمانه، تا که ما متحد نشیم، تمام نسل جوان یک جای نشود، تمام روشن فکران یک جای نشود، تمام وطن پرستا یک جای نشود، یک از این نظام پشتیبانی نکنیم. روزگار ما این حالت است. تا دسترس ما فساد باشه، چپاول باشه، غارتگرا در اصل حاکمیت باشه، این حاکمیت ازش خیر نمیبینه. میبخشید محکم همچنان تشکر پیمان سید قاری سید محترم زیا و پختنه نرم چې زړه دی چې هغه پختنه اوس در نه تر حکم یا تاسو صحبت کوي بیا زړه نه پختنه لرم اسلامی مسائل او که دینی مسائل او که زوالم ستا خبره وورم زکه تاسو بیا روستو هغه مطرح کې زما دا خبره ما نه یره نشي. ما با ملت خود با مردم خود میگویم که نه تنهایی که مجاهد و طالب عزت و دبدبه و قدرت ما را به پاکستان فروخ و از بین برد، بالاتر از 4000 تانک های مدرن وقت ما بالای دشمن فروخ، بالاتر از 765 یا 770 تیاره های ما را که مدرن بود و وقتش قدرت بود بالای دشمن فروخ، سرک های ما را از بین برد، پل های ما را از بین برد، مکاتب ما را از بین برد، شفاخانه های ما را از بین برد. در وقتش ما در منطقه مدرن ترین شفاخانه ها را داشتیم. در وقتش افغان های ما ضرورت نداشتند به خاطر تداوی خود به هندوستان برن یا به لاهور برن، به اینجا برن، بلکه طالب حتی زراعت ما را از بین برد. امروز اگر دشمنی پنجاب نمی بود، اگر طالب امروز عسکر پنجاب نمی بود، امروز تمام سمت شمال ما باغهای انگوری بود که به دنیا ما انگور خواهد می دادیم. به دنیا. پیشتر برادر ما پایمر سای گفت که ما چون که حکمتیار چقدر دخترها را گرفتن از کمپها بالای پنجابها فروختن، این طالبهای وحشی و کثیف، این طالبها از سمت شمال خواهرای ما را بردن، مادرای ما را بردن، خواهرای افغان ما را بالای دگروال و جندران، بالای کرنیل و جرنیل پنجابی فروختن. اینا کسایی هستند که کرنیل امام
کرنل امام در کتاب خود نوشته است. ما معذرت میخوایم که گپای ما زیاد احساساتی است، خاطر است که ما درد دارم. دقیقه ما تحمل درد خود را کردن نمیتونم، ما مجبور هستم که چیخ بزنم. کرنل امام در کتاب خود می نویسد، عقل طالب را ببینید. یک دفعه کرنل امام در قندار امام یک مسجد میشه، دیگر روز اینمی امام بلند میشه بیادر در هرات جنرال کنسل میشه. چه امکان داره؟ یک دفعه ببینی که بیادر حکمتیار و نمیدانم که محمد نبی و خالص و ربانی و دیگر دیگر این تو چرخ داد. دیگر روز اونمو آمد طالب چرخ داد بینقه ریش و فقط یک لونگی خود. باز چی میگه؟ در کتاب خود میگه که برای ما توصیف دخترای منطقه را میکردن که در اینجا زن بگی، زن با خود ببر. تاسی در کرنل امام پا کتاب کیو بوری؟ بیادبی ما زمان تاسی پا امیانه اصطلاح دی کرد چی شه وی؟ دیتا می واو ری دال گاف حدف وی دا گاف حدف واو یا ورتا وی دا کار با دی خلکو کاوه. نن نن با دوی هم سبا وی چه من 15,000 کلن تاریخ لرو، تاریخ با دا یاد ساتی شی در طول بلک میل دی دی پاکستان پا مدرسو کی در طول بلک میل شوی دی دا خلق پا لواتت باندی دا خلق بلک میل شوی دی، پا زناغان رو باندی بلک میل شوی دی، پا خیانتون رو باندی بلک میل شوی چه هر رقم دول ارتا وی اگر کسی کار دوی کهی. نن با زمان افغانان پا دی باندی خوشحاله وی چه پا فارسی که یو متل دا وی پالوان زنده خوش است. نن پا دی خوشحاله چه من 15,000 کلن تاریخ لرو، تلویخ کاره دی مور جڑی که کڑی که دردی گی، پا ملونون افغانان دی کڑوال سن، پا پردی هیوادونو چه کڑوال تیرو تی تو پرک پراته دی، تلا خوشحاله چه تا جهاد کڑی، زی و پختنه لرن کاکرسته محترم زوانانو نا. دی تلویخ کلن جهاد لستراورنه دستاورد چی شده؟ تکرارن وایم دی تلویخ کلن جهاد دستاورد چی شده؟ دی افغانستان تباهی و بربادی. جنابی کاکرسته محترم، سلویخ کاله مخکې د افغانستان پاسپورت د امریکا او د جرمني د پاسپورت سره ټکر وکړ. بالکل سلویخ کاله مخکې زما افغانان بدون د ویزې نه هر هیواد ته سفر کاوه. کاملا همداسې. نن که یو جرمنی یا امریکایی یا یو بریټش په خپل پاسپورت نړیوال سفرونه بغیر د ویزې نه کوي، داسې نړیوال سفرونه موږ افغانانو بغیر د ویزې نه کاوه. نن ستا پر مخکې جوړ، ستا په مخکې پیدا شوی، د انګلیس لخوا نه په تا تقل شوی، پاکستان تا ته ویزه نه درکوي. بالکل. نن بنګلادیش تا ته ویزه نه درکوي، نن ایران تا ته ویزه نه درکوي. دومره زمونږ قدر و عزت و زمونږ دبدبه له منځه لاړله د چا د لاسه؟ دا ته وایي این است دستاورد جهاد، این است دستاورد جهاد. بالکل. نن چې زه په پردي هیواد کې مسافر یم او کډوال یم، دا د جهاد دستاورد ده. بالکل. نن چې زما ځوان ورور د یو ویزې دپاره اروپا کې سرګردان ګرځي، د جناب کاکړ صاحب محترم، په دې فرانسه او جرمني او ناروی او سویډن، په دې اروپا کې ډېر ځوانان 15-15 کاله د یوې ویزې یا د قبولې د انتظار په خاطر خپل اعصابونه د لاسه ورکړل. داسې ده. یوازې دا نه ده چې طالب خلک العالمي وژني، په اروپا کې هم زموږ ځوانان ذهني شکنجه ورکول کېږي چې 15-16 کاله 10 کاله د یو ویزې په خاطر ځورول کېږي او بیا رد کېږي. 15-20 کلن او 19-20 کلن او 30 کلن ځوان خپل اعصاب د لاسه ورکوي. دومره فشار، دومره فشار چې نور برداشت نه کېږي، اعصاب د لاسه ورکوي. دې ته څه وایي؟ دې ته وایي د جهاد دستاورد، دې ته وایي د جهاد لاسته راوړنه، دې ته وایي د طالب. زه ځوانان ته وایم، ځوانانو چې کله سیاستمداران په خپلو کې کښېني یو بل نه پوښتنه کوي، تاسو خدمت کړی کاکړ صاحب، قاري صاحب ته خدمت کړی، پایمرد صاحب ته خدمت کړی، نو کله چې د پاکستان نظامیان او آیس آی او حکومت سیاسون په خپلو کې سره ناست و، نواز شریف ته یې پوښتنه کړې وه چې تاسو خدمت کړی د افغانستان دپاره، وایي ما د افغانستان هغه اردو چې په منطقه کې ساری نه درلوده، هغه قوي اردو مې د مینځه درته ویوړله. د چا په واسطه؟ د چا په واسطه؟ او د چا دستاورد؟ د چا لاسته راوړنه؟ د جهاد لاسته راوړنه. فلهذا بیا هم په جرأت ته وایم چې 30 کلن اخرنی جنګ دا یو فساد و. د داود خان په وخت کې یو
زمون تاسو شهید سردار محمد داود خان په هیواد عاشق او مین دی، د هغه په مقابل کې دا خلک لاړل کډوال شول، هلته خو لا روسان نه و راغلي. بالکل څوک شته چې د حکمتیار نه پوښتنه وکړي چې ته ولې لاړلې د داود خان په مقابل کې، ته ولې راپورته شوې؟ بالکل د د د د د د رباني نه څوک شته چې پوښتنه وکړي، یو څوک ورشي دې قبر ته او په دا قبر کې ورته صدا وکړي چې جناب برهان الدین رباني صاحب، شما در وقت نظام شهید سردار محمد داود خان از افغانستان مهاجر شدین، شما در برابر نظام شهید سردار محمد داود خان اعلان جهاد کردین بر اساس کدام آیت و حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ توکشتا چی وی ما جهاد کردیم وطن ما را لا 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 تر ټولو غټم دوی وایي، په موږ باندې احسان هم دی دوی دا، په موږ اړولې هم دوی دا، ځمکې هم دی دوی دي، بنگلې هم دی دوی دي. ګورئ زه ته یو خبره کوم، نن که شاه شجاع ژوندی و دې خلکو ته به توف لاړې او توکړې و چې تاسو له مانه ډېر بېغیرته یاست. ډېر مننه کوم. یو بل سوال شته دی جلته دغه ملګرو چې دلته راغلی دی سوال کړی دی، او سواله را خو باز پسند نمی کنی که باش که سوال بسیار مهم امینه در رابطه با مسئله دینی است. بفرمایید. د 21 قوس همی سال روان اجری شمسی مجمع ملل متحد جلسه کرد و در جلسه خود و اکثریت آرا فیصله کردن که امارت اسلامی مورد تایید و امایت ما نیست و ما امارت اسلامی را قبول نداریم، و تای قطعنامه که 68 ماده داشت اینا فیصله خود منظور کردن. خب در این وقتا در این مذاکرات از اینا در ای دور دوم مذاکرات هم این مسئله خواهد بود که خب امارت اسلامی نه، ولی حکومت اسلامی سوچه ما میخواید. ما میخواستم این سوال چون زیاد جنبه مذهبی داره که فرق حکومت اسلامی سوچه که اینا میخواین با امارت فرقش در چی هست؟ اینا در او جام شورای علما و روحانیون میخواین و در رأسش یک امیر المومنین میخواین. ای با امارت اسلامی چی فرق داره؟ یک دو دومی که امی دولت سوچه اسلامی که اینا میگن امی با اسلام که فعلا در افغانستان حاکم است، قانون اساسی مطابق شریعت اسلامی است و تمام فرایض اسلامی در دولت در افغانستان مردم رو عملی میکنن و دولت همچنان مطابق و میشهره حکومت و قانون و قوانین میسازن، چه تفاوت داره دولت کنونی همچنان که در زمان امان الله خان اینا شرط کشیدن، در زمان دموکراتیک خلق حزب وطنی مسئله را گفتن که اینا کافر هستن و اسلامی نیستن، در حال که همون زمان هم قانون اساسی ما اسلامی ترین قانون و دموکراتیک ترین و انسانی ترین قانون اساسی بود، حال همه می قانون اساسی ما دموکراتیک ترین قانون و یک قانون ملی و وثیقه ملی مردم افغانستان هست. فرق از این دولت موجود و دولتی که اونا می خواهد آیا همون حکومت طبق فقهی ایران نیست؟ اما حکومت اقتدارگرایی که اراده مردم، منافع مردم، حقوق مردم زیر پا میکنه و یک حکومت مطلق العنان میسازه که فقط فرمان صادر کنن و هیچ گونه ملت حق نداشته باشه در این قرن 21، در این ساعتی که جهان با مسائل انفرماتیک، علم و تکنیک و مسئله ربات سر کار داره، دهی اثر ممکن هست که یک دولت بسیار بنیادگرای اقتدارگرای و هم در رأسش امی آخوندهای شکمکته، امی آدم هایی که سواد نداره جز از اینکه ملت و ای وطن به خاطر عیش و نوش خودشان بفروشن و برای خود سرتک بهش جور کنن، چیز دیگه است؟ چی تفاوت های وجود داره دهی از نظر اسلام؟ قاری صاحب عزیز، ما پیش از اینکه قاری صاحب جواب بده امی سوال یکمه که دگام مکملتر می سازم. خاری صاحب زما یو تفسیره داسې ده چې تاسو وګورئ د افغانستان دا اوسنی نوم د افغانستان اسلامي جمهوریت دی. اسلامي جمهوریت یعنی چې اسلام پکې زیده خل دی او د هغې په اساسي قانون کې چې لیکل شوي دي چې
د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت دین د اسلام سپیڅلی او مبارک دین دی. په بل ماده کې یعنی درېمه ماده د همدې اساسي قانون کې بیا وایي چې د افغانستان کې هیڅ بل قانون نشي کولای چې د اسلام د سپیڅلي دین مخالف اوسیږي. یعنی په دې حساب باندې زمونږ دا هیواد دغه اوس اسلامي هیواد دی. وګورئ تاسې په افغانستان کې دا د اسلام 15 بناوې چې دي، کلمه طیبه ده، مونځ ده، روژه ده، زکات ده او حج ده. دا 15 بناوې د اسلام دي. په افغانستان کې دا اوس عملا 99% عملي کېږي. خلک کلمه وایي 15 وخته په زرګونو مساجدو د افغانستان کې، په زرګونو مساجدو کې اذانونه کېږي 15 وخته. خلک خپل مونځونه کوي، پکې د روژې مبارکه میاشت شرای شي، خلک روژه نیسي. حتی داسې ځوانان، نیمچه ځوانان چې په هغوی لا فرق شوې نه ده، روژې نیسي. او څوک چې پیسې لري، خو طبیعي خبره ده چې هم زکات ورکوي. او بیت الله شریف ته دا تاسې اوس معلومات لري چې په زرګونو زرګونو افغانان کال په کال لاړل بیت الله شریف ته. یعنی چې دا 15 بناوې د اسلام په افغانستان کې دا اوس عملا موجودې دي. افغانستان یو اسلامي هیواد دی. که زه نه پوهېږم چې دا طالبان چې شرعي نظام وایي، که دا شرعي نظام اوسېږي چې 40 کاله مخکې دوی درلوده، او 1500 روپۍ که چا کوم ځای کې غلا کړې وي، خو 1500 روپۍ او وخت لته ده د یو انسان لاس غوڅ کړه چې هغه تقریبا عملي کېدل دي. که نه نظام خو همدغه دی چې په اساسي قانون کې شته دی چې وروره زمونږ دین د اسلام مبارک دین دی، قرآن هم قرآن شریف دی، ټولو منلی دی، اسلام هم دین دی. که په اودس به که چا درلوده که نه درلوده، هله موټر ترک ودروه او خلک د موټر نه ښکته که چې اودس لري که نه لري، هله ودرېږئ مانځه ته، ږیره پرېږده چې هرې خوا ته هر تارې لاړ، بس قیتي پیبانې مه وهه، سماوه یې مه، ځکه دا د شرعي نظام دی. نو او دې دا رقم سره نوره تاسې چې مخکې مثال ویلی چې داسې سڼې پرېږده او سوټۍ دې په لاس کې اوسېږي، چا سره بېځایه درنه سوال څوک کوی نه شي. تلویزیون واخله صاحب، ټکه ټکه یې که په ونو کې بند کړه، ټیپونه واخله د کسټونو سره یې په ونو کې بند کړه، او ښځې د بې له شرعي محرمه چې هغه صرف مغه مېړه دی او نه پوهېږم بل څوک بیرون د کوره وتی نه شي. زه نه پوهېږم قاضي صاحب، قاري صاحب، چې دا شرعي نظام چې دوی وایي د دغه موجوده اسلام سره چې دا ما وویل چې ټول شیان په افغانستان کې دا اوس عملا موجود دي، څه تفاوت دی؟ څه شی نشته دي چې په دا اوسني نظام کې چې موږ عملي کړي نه دي؟ او که وایم چې کوم نقص په دې کې، قانون خوشته دی، خو زه وایم طالب وروره راشه، دا تی تکمیل کړه. 15 بناوې عملي جریان لري، وجود لري، که کومه ساوه یا نیمګړتیا پکې موجودې تی وینې، خو تیره شه تکمیل یې کنه. دا ستا دا شرعي نظام چې خلکو ته نه وایي چې دا زما شرعي نظام څه شی دی، فقط نوم یې اخلي. په دغې کې تاسو یو لطف وکړئ، معلومات ورکړئ دوست. جناب کاکړ صاحب محترم، وخت کاکړ صاحب مغه غوړی اوسه اورم بالکل وخته پایمر صاحب محترم پوښتنه وکړله، او تاسې هم اوس په آخره کې هغه پوښتنه مطرح کړله چې طالبان چې دا د کوم نظام وړاندیز وکړ. په دې کې زه خپله ماته پوښتنه را پیدا کیږي، ماته هم سوال را پیدا کیږي. اسلام یو اسلام ده، اسلام هغه اسلام ده چې موږ ته رسول کریم صلی الله علیه وسلم را رسولی ده، هغه د خیرخواهۍ او د دلسوزۍ او د انسانیت دین، هغه دین چې پیغمبر وایي چې ای مسلمانان، زه یوازې ستاسو نه یم، زما په باره کې خدای تعالی وایي چې وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، د ټول عالم دپاره رحمت. نو چې د ټول عالم دپاره یو څوک رحمت وي، هغه بیا څنګه داسې تباهۍ او بربادۍ جواز ورکړي چې دا کوم تباهۍ او بربادۍ اوس د پاکستان د ملایانو په فتوا باندې طالبان روانه کړې ده؟ ازم اصلي پوښتنه ده، اسلام هغه اسلام ده چې کوم د رسول کریم صلی الله علیه وسلم نه میراث پاتې شوی موږ تاسې ته او ټول په ایمان لرو؟ طالبان چې وایي اسلام نظام اسلام جدید، دا
دا جمله ډیره خطرناک ده. اسلام دوی اپډیټ که بل اسلام خو هماغه یو اسلام ده. دا خو څه وروره دا دا سامسونګ نه ده او نه آیفون ده چې وروره سافټویر به یې وروره هفته کې یا میاشت کې اپډیټ کېږي وروره د تل سره انسټالوي څو د نوي شیان پکې چی راغلي دي. ها اسلامي جدید کوم اسلام ده؟ زه خپله زه دا پوښتنه کوم دا کوم اسلام ده چې دا دوبه اسلامي جدید راولي؟ یعنی هغه دلته به دوی یو بخښنه غواړم که اسلام جدید راځي خو پیغمبر هم باید رایه شي. د یو پیغمبر په وسیله باید یو کار کوي. زه طالب ته وایم چې طالب به خیر داسې کار وکړي او دې وایي چې د ملا عمر په 15 کلنه دوره کې چې وحشت او وژنه او تباهۍ او بربادۍ او زما د سمت شمال ټول تاکونه د انګورو له منځه وړل او زما د افغانو خویندې په پاکستاني کرمیلانو جنرالانو باندې د اسامه له خوا نه د ملا عمر له خوا نه تحفه کېدل او خرڅېدل. او دې وایي چې دا ټول ظلم و، دا وحشت و. ملا عمر په یو سترګه باندې ړوند و، حق یې نه لیده، په باطله باندې روان و ملا عمر. هغه غلط و. مونږ اوس نوی اسلام تاسې ته هغه اسلام راوړ جوړه کوم تاسې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوړی ده او یا ووایي چې مونږ نوی اسلام راوړو هغه د ملا عمر اسلام. اوس دلته وروره دوی کې مونږ چې ملا عمر یې په حقه باندې و په خپلو کې دوی دې وایي او که اوس ملا هیبت خان په حقه باندې ده. نو طالبان دلته خپل ځان خپله د سوال لاندې وړي. طالبان خپله په اسلام باندې سودابازي کوي. اسلام هغه اسلام د کاکر صاحب چې ستا په زړه کې ده، زما په زړه کې ده، د میلیونونو افغانانو په زړه کې ده، زمونږ تاسو په نوم کې اسلام ده، جناب کاکر صاحب محترم ستا په نوم کې اسلام ده، زمونږ تاسو په وینه کې، زمونږ تاسو په هډوکي کې، زمونږ تاسو په غوښه کې، زمونږ تاسو رګ اسلام ده. دا اسلام ده. وحشت د اسلام سره هیڅ نسبت نه لري. طالب د راسې د دې جواب ورکړي چې نظام اسلام جدید، دا نظام اسلام جدید به کوم اسلام وي؟ تاسو 1400 کاله مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له خوا نه راغلی اسلام هغه منسوخ که؟ هغه منسوخ که؟ هغه له منځه وي؟ اردو تر اوسه پورې دې ته جواب نه ده ورکړل شوی. ګورئ، طالب یو روبوټ ده چې ریموټ یې د امریکا او د انګلیس په لاس کې ده او وروره د ریموټ دغه بیټرۍ چې دي، دا بیټرۍ چې وراچي دا پاکستان ده. بس په دې پاکستانۍ بیټرۍ باندې وروره چلیږي چې دا نن وګورئ. جناب کاکر صاحب محترم، څو میاشتې مخکې که تاسو ته په یاد وي، اتمن به تاسو لوستلي وي، امریکا یوه خبره وکړه. امریکا وویلې چې زلمی خلیلزاد غالبان وویلې چې طالبان په قطر کې چې دا څو میاشتې وخت تېر کړی ده، په کومو هوټلونو کې چې اوسېږي، د هغو بیلونه دې ورکړي. طالبان د ځوانانو ورونو خبره، طالبان دستو پاچا شد وقتی که گفته شد طالبان د او هوټلای 5 ستاره که در قطر زندگی میکنن بلهای خود را اونا ندادن، دستو پاچا شدن. این هوټلای 5 ستار با قطر 400 نفر طالب در او زندگی میکنن با او بلهایی که گرفتن به خاطر خانمهای خود، به خاطر با او مکاتبی که اولادایشان درش میخوانن، با او پانتونایی که دختر ملا عباس ده او میخوانه، ملا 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 برادر میخوانه، این بلها را اگه ما حساب کنیم این پول کی میده؟ گپشان برامد که طرف از دلمه خلیزاد برایشان $30 میلیون داده شده و $30 میلیون بین خود اینا دعوا دارن. یکش میگه تو جا گرفتی و دیگهش انکار میکنه که نیمه هیچ نگرفتی، ما اصلا آگاه نیستیم، خبر نیستم. تاسو باندې طاقت سه مصايبه اوریدلې پر یانا تلویزیون سره وکړې، تلو تلویزیون سره چې طالبان په $10 میلیون کې په خپل کې سره نه دي په $10 میلیون کې. نو ګورئ چې دا اوس امریکا وګواړي چې طالب ته دا اوس وایي، ګورئ ته په یو هوټل کې جناب کاکر سره شپتي رہے چې دې هوټل بیل ورنه کې ته سبا د ریسپشن نه وته لایسي نشي وته لای کنه، پولیس په درپسې راغواړي زندان ته بری بیاي. امریکا چې وګواړي هم دغه نن د 5 ستار هوټل نه ټول دسي هکړې اچول دي د قطر زندانونو ته وراچي، ځکه وراچي چې د هوټل بیلونه نه دي ورکړي، د طالبانو دا مصارف له کومه ورکوي؟ ګورئ، داسې یو ګیم روان ده چې کله روس پخرا مخته کړه چې موږ د افغانستان د سولې کوربتوب کوو په روسیه کې، د طالبانو اوله ناستې چې کله په روسیه او په مسکو کې وشوله او جهادي لیډران او رهبران هم ورغی، اکمر هم ورغی، کرزی هم ورغی، دا ټول ورغلل. دلته امریکا پوه شو چې وره دا خلک اوس رانه خپل کوي، تا
کرب قطر دروازه ورته خلاص کړ وای راځي قطر هم په خدمت کې د خلیزار تاسو په خدمت کې دا خلیزار ډیر ماهر مکار نه وروره ګلبودین غول اول نه وروره کار دې نه اخیسته دا حکمتیار نه کار اخیسته ربانی نه کار اخیسته وروره دې ته پس سغه ګیلانی چې مړ سوسونه می ده ګیلانی ورته په احترام راته دا وروره هر خلیزار د ریګن او د ګیلانی او د ریګن او د مجددی او د ریګن او د حکمتیار د ریګن او د ربانی اړیکې سره جوړې کړې وي دا ډیر لوبیدلای لوبغاړی دا راځي نن به همدا خلیزات تاسو په خدمت کې وي هوټل په خدمت کې ورور هغه قصرونه هغه قصرونه دی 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 قطر چې په جرمنی کې نشته دا د طالبانو خدمت ته ورکړل بل نو طالبان څوک دي طالبان هغه څوک دي چې هر چا ورته غټه ډوکه کې خو غټه ډوکه دمغه طرف ته منډه وهي آخري خبره تر اعظم چې اوله کې ویلی وو طالبان نه استقلالیت لري او نه اسلامیت لري دا دو شیان راسره که هر څوک باس له مباحثه کوي ماته ځینې ملګري وایي چې وروره ټول طالبان مې یادوه ګورئ زه تاسو داسې نه وایم چې زه ټول یادومه یا لږ یادومه زه تاسو ته واضح او تکرارا وایم چې طالب د دې نه صفر ده او طالب راپورټ ته ریموټ دی بل چا په لاس کې ده پرون وروره مجاهد راپورټ وو او نن وروره طالب راپورټ ته طالب خود لږ د دې نه کار واخلي نور البشر نه ویدیو ورځ یو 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 غل کړي یو لیکنه مقاله کړي و انوان ور کړو چې بوش د پلار کرلې فصل ریبي د بوش پلار چې غټ بوشو د جورج دبليو بوش پلار وسامته د اتلو د قهرمانو د هیرو او د چمپیون لقب ورک دای بوش ور پس راغی ور د ترورس د دهشتګر لقب ورک یا وی کری او بل ریبي دا کوم گیم د چې په نو دا روان ده زه د خپل افغان کله کرم چې افغانانو تاسو چې وای مم 5000 کلن تاریخ لرو انګلیس په منګ راځي حمله کوي شوروي په منګ راځي حمله کوي ناتو په منګ راځي حمله کوي امریکا په منګ راځي حمله کوي خو د منګ نه حیا نه کیږي حیا یې ځکه نه کیږي چې زمونږ په منځ کې جاسوسان روزل دي ولی روسیه په امریکای باندې حمله نه کوي ولی امریکا په انګلستان باندې حمله نه کوي همدا څه ده کنه زه چې کله قوت لرم او زه دبدبه لرم ته په ما حمله کولای شي ته په ما راتلای شي جناب کاکر سه محترم ته په یګه چې ضروري یو قوي سړی په ماشد نو ګوري افغانانو راځي چې اتفاق وکړو راځي چې اتحاد وکړو هزاره مې ورور ده تاجک مې ورور ده بلوچ مې ورور ده پښه مې ورور ده ایمات مې ورور ده د خوست او د پکتیا او د جلال آباد اهلی هنود زما ورور ده زی پوروري ویاړم زی پوروري افتخار کوم زی پوروري افتخار کوم راځي چې یو بل تغیږه ورکو وای اب راخت کو ماهی بیګي دا د انګلیس ضرب المثل دا د دې ضرب المثل نه مجاهدین استفاده کوي د دې ضرب المثل نه طالبان استفاده کوي ماته د تاجک او د پښتون او د هزاره او د بلوط او د پښایو او د ایماق په نامه اچولې یو او په من کې ځان قدرت تر سوالې دا نن چې هغه ورور ورلسمشه د کومې خبرې وکړلې چې ورور په دین ځان کې تاسو وګورئ مارشالي د دوستم د مراکش پلاول د دوستم زوی باتور دوستم پسنا مجلس کې د راهيله دوستم خیزما خیزه هیڅ ولی زما پلار د دوستم غوند قاتل نو زما پلار د دوستم غوند یو غاصب نو زما پلار د دوستم غوند وژنې نه دی کړی خی قاری صاحب هیڅ کاروي کاکر صاحب هیڅ کاروي احمد محمود به کاروي نن په دې وطن کې د ربانی د لون آباد د دوی زمون په منځ باندې سلوي خال بیا هم دا چې په میچلی تا وای په منګ به اقتدار کوي یا بغن روسو به حکمتیار زوی به کوي یو ربانی لار ورسل نور راته پری خوذل یو حکمتیار پلاچ سل په نور را پری خو دی روزانانو متفق شي متحد شي د وطن مور دا د مور عزت وساتي مور ز د ځوانان ته بار بار وای ګور من مکه معظم ته احترام لرو من اسلام ته احترام لرو زما افغانستان زما مکه ده زما افغانستان زما مدینه ده زما افغانستان زما بیت المقدس ده زما افغانستان زما ایمان ده د خپل ایمان قدر وکي د خپل افغانستان قدر وکي کله زمکه په هر کونج کې وګرځي ستا قدر یوازې او یوازې په افغانستان کې شته کله زمکه په هر کونج ژوند او ژوندۍ کې ته یو بهرانه یو خارجي چې راغخته نه په خپل سر راغلی ازیل دې کړای او دته د ورورا د سوال او د غدای شپې ورځې دي په خپل هیواد کې ته د هیواد ته مالک یې ته ملکیت لري اته ته د مالک توپ احساس کوي نو ځوانانو ته ځوانان اتفاق او اتحاد تر بلم راځي وطن عشق و مینه محبت و کی نو قربان شو پیتر سے محترم خبر می دیره جان شده دی توجه دی تور ندیر از یات مننه ساس پوتن ته میله من چې جواب ویلی د سوال شما ما گفتم که اسلام یک اسلام است اسلام یک اسلام است
طالب باطل است، طالب فروخته شده است، طالب که است یک ربوت است، ریموتش در دست پاکستان است که این تو استفاده میکنه، هر رقمی که بخوای امو طرف میبرشه، هر رقم دولی که برش میدن امو تو برش میرسه. اسلام یک اسلام است، اسلام یک اسلام است.